د افغانستان په نورو ولایتونو کې د صرافانو د کاربندیز په شان خوست کې هم د فبروري له شپږمې راهیسې ټولې صرافۍ او د پولي خدمتونو مرکزونه تړلي دي، سره له دې چې د صرافیو بندېدو خلکو ته ستونزې جوړې کړي او نرخونه هم ورسره لوړ شوي دي. خو خوستي صرافان وایي تر هغې به کاربندیز ته دوام ورکوي چې د افغانستان بانک مشرتابه د صرافانو د سرتاسري شورا لسمادهیز پرېکړه لیک ته مثبت ځواب ووایي. فرق په دا کې ده چې ځنه صرافون سرمایه زیاتی دي، ځنه صرافون په دې کې لګیا دي صرف خپل خورخونې دپاره الونه نفقه ګټي. دا چې چېرته موږ ته په کټګورۍ ونویشل شي انفرادي جوازې نه موږ ته رنګه شي، غونډ صرافون د شرکتي جوازې د څومره غچ لري ته مراحل دغه مخه نه ویني. د افغانستان په کچه تر اوسه د صرافیو 4000 جوازونه ویشل شوي دي او په خوست کې د جملې 115 اتیا جواز لرونکي صرافۍ فعالیت لري. د فبروري په شلمه د خوست په ګډون د افغانستان په ډیری ولایتونو کې صرافانو اعتراضیه غونډې جوړې کړې وې. د خوست صرافانو وویل دوی جبري جوازونه نه غواړي بلکې ارادي جوازونه غواړي چې صرافان خپلو سرمایو ته په کتو هغه ډول جواز چې دوی غواړي انتخاب وکړي. ارا ونی ارا میاشت میګه د بانک ته غوړ کوي د خبر ورکوي می خو غیر قانوني نه وسه د 2000 د وشتام کال پورې جواز لرم، مالیه می داخله کړی دو، بیمه می داخله کړی دو، هغه په کوم قانون کې د لغوه کوي چې ته لغوه کا. خوستي صرافان وای دوی بخپلو مدني حرکتونو ته تر هغه دوام ورکړي چې د صرافانو د سرتاسري اتحادیه غوښتنی ومنل شي او کنوی نو دوی به د اعتراض په ډول د تحسن خیمه ودرای. د خوست په شان د صرافانو ورته اعتراضیه ناستې په کابل او د افغانستان په نورو ولایتونو کې هم جوړې شوې دي. که څه هم تازه د افغانستان بانک په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې ویلي وو چې د افغانستان بانک له ترهګرۍ سره د مبارزې او پیسو مینځلو په هدف دا اقدام ترسره کړی دی.